السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. خلکو د فیسبوک نو وګټلی، خلکو د موبایل نو وګټي. زمونږ لیکان څه کوي؟ فیسبوک راواړه ولا اجي وکا سیاست وکا جاخي وکا ګډ وډ کمنټ وکا اوتی بوتی ګور اخرت دمر لرګي کا او به موبایل بند کا. دی موبایل له پنجابیانو مماګانو وګټلی، انګریزانو مماګانو وګټلی، تاسو هم تی ګټلی شي. ډیر مرګري په نه پیږي چې فیسبوک نه څنګه ګټي، نه ته خیمه پریکټیکل چې څنګه دا ډالري ګټي. صحیح ده؟ او دا هم درته خیم چې څومره ګټي. خو تاسو څه وکئ؟ شیر یې کوي چې مسلمانانو ته د فایده ورسي که نه، د دې نه ډالري وګټي او څه د کار تیوالي او څه فایده ورته وشي. ګورې په دې طریقه پیسې ګټي. ښه دا ویډیو ده، دې کې چې دا زړی نه دا زړ او دا زړ، دلته به ایډز چلېږي ګوره ښه، او دا به ډالري ګټي. د ویډیو ته ګورئ زما एड स्टार्टिंग देते हुए इंस्ट्रीम एड्स देते हुए डॉलर गोरे हाँ इन्हीं बिजनेस बढ़ाना चाहते हो एड पे वो चलेगा जो अनलिमिटेड प्री ऑर्डर्स और फ्री चेक बुक्स दे अदे तेरे कबानी ताऊ फेसबुक पे पैसे कटे ना जमा पेज दे मा पे वीडियो वर करे और द वीडियो पर मंथ्स की द कपनो एड्स चलेगी दा लांद जी कम वर करे दा दाम डॉलर दी دا وسیله دا په بلډ شروع شي دی زما ویډیو دا د تو پر دې پر زما ویډیو دا پکې نور ایډ چلیږي دی بیل پیمنٹ کیږي ګورې په دې کې دا بلډ شروع شي ها دې د ډراور سره په بلډ شروع شي دا کارت پکې کوي څو ورځې وشولې دا تاسو ته 2 ورځې وشولې صحیح ده او دې کې دا ویو سي 3 سکند ویو سي 1 منټ ویو سي اصل ویو دا 1 منټ ویو ها او دې کې تاسو ګورئ ښکته ګورو دې څومره ډالري ګټلې دي. ښکته راشه مونیټایزیشن په انیبل دی انسټریم ایډز ایمه دې چې کم دی نو دای ایډ سی پی ایم دی 0.89 او دای امپریشن دی دې مال وګټلې په 2 ورځو کې 87.41 ډالر پی کې ار ګورو چې 100 روپۍ ګټلې دي. دې ګټلې 24561 روپۍ دې په 2 ورځو کې وګټلې. وخم لیدلې چې په دې طریقه ته خلک ګټي نو اوس به د څنګه ګټي ځان له فیسبوک پیج ساز که ماشوم یم د لساز کی بیا څه وکړه بیا په هغې باندې ویډیوز ورکوه هغه پیج باندې کار کوو 8 میاشتې بعد هغې نه بعد بیا مانیټایز کړي پر دې ټولو باندې ما پریکټیکل ویډیوګانې شته بیا به ستا پیج هم تاله ډالري ګټي او مزې به کوي. خو یا لکه ګورې دا تر نوې ورځې چې فیسبوک ته پرېوځئ مینه شای الکترانکس فرج اے سی واشنګ ماشین الکتریکل اپلاینسز بزنس کوم زه په منډړي کې خپل روزګار هم کوي خو چې چا سټي مې نو هغه دې پیدا اوچته کوي نه چې ټول څه فیسبوک ته پرېوځئ او روزګار پیدا زما په پیج باندې به تاسو ته د روزګار معلوماتي ویډیوګانې پریکټیکلی ډیګانې انشاءالله ملاو شو. خو تاسو زما فیس فالو کو زما سره ملګري شوئ او زه هم سپورټ کړم. جي ویډیو د شیر کولو ډېره مهرباني جي. الله حافظ.